پختونې ته ښځې کوسیا ښځه دې وغیم ښځه دې وغیم ته خو پختون نه ته خو څه جولا غونده کوي ښځه دې راایستلله لور دې راایستلله او بیا الټا ته میسج کې او کوم دغه چې خبرې ته کې په هغې ته غونډ پښتانه یا دی دا پښتانه دې دغه ښځه دغه لور دې دغه پښتانه په غونډه وغی ښځې دې دا دا شی کړو دا شی به پې ومنډو دا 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 په مخه یادی و چې دا دومره شی راباندې ومنډه نو دا به پې ومنډو دا خو دغه ده خو ته السلام علیکم مینوالو څنګه خې برابر یې امید لرم چې ټول بخې مینوالو ستاسو سره یو غږ یو میسج شریکول غواړم او امید لرم چې دا به ستاسو خوښ هم شي او دا میسج چې زه چاپ ورکوم نو انشاءالله چې تاسو به زر تر زره شیر کړئ او دا به هغه ته انشاءالله چې ورسي امید مې دی نه مینوالو مینوالو زمونږ دا کوم میسج چې دی چاله ورکوو نو علیشا 007 او د هغه په پلار او په مور خو آیا دا پلار چې زه یادوم دا پلار نه دی ځکه چې پلار داسې نه وي پلار خو چې نو هغه لور ته وایي بچی ته کښېنه او دې ښځې کوسې ورته څه ویل دي چې ته پاستر شه او ته داسې کوه زه به ما به تا کیمره نیولي او ته دا چل کوه هغه چل کوه دا خو پلار نه دی دې ښځې کوسې په د پیج کې ویل دي چې دا کوم فیسبوک والا کوسه ډب چې دي نو زه ده ته دا خبره کوم چې دا فیسبوک والا کوسه ډب موږ یو او که تاسو یې خزی کوڅه ته خو خپل لور راستل له بربندکل دي د خزه دي بربندکل لا ته د پختونې ای پختونې ته خزی کوسیا خزه دي وغم خزه دي وغم ته پختونې ته خو جولا غونته کی خزه دي راستل له لور دي راستل له او بیا الټا ته میسج کې او کوم دغه چې خبرې ته کې پای کې ته غون پختانه یادې دا پختانه دي دغه خزه دغه لور دي دغه پختانه په غونډه وغی خزه دي دا دا شی کړو دا شی به پیو منډو دا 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 په مخه یادې و چې دا دومره شی را باندې منډه نو دا به پیو منډو دا خو دغه را او ته سمشه دا د زما میسج دی ما دا دومره ویډیوګانې اغلي مونږ ستاسو ویډیوګانې کتلې اورېدلې اړولې خو په تاسو مونږ میسج نه درکلې نو زه به تاسو دا میسج درکوم چې سمشه کنه د اوسه او خپه بی د اوسه ته وایې چې مونږ خو سړه ډوډۍ کې تاسو نه حسابو د اوسه تا د غټې کونې ته دې ګوره او کار ته دې ګوره ته مونږ څنګه به سړه ډوډۍ کې حسابې ته مونږ به سړه ډوډۍ کې نه حسابو ښځه دې راستلله دغه لور دې را مخې ته کلله ښځې کوسیه تا خو دواړه دا لور او ښځه دې را مخې ته کړل دي سړه ډوډۍ کې مونږ تا نه حسابو بې غیرته دغه په ما باندې بواسیر دې پلان کړې ډینګېرې ستا دې غټې بوټې ته دې ګوره او کار ته دې ګوره بې غیرته دا لا د اوسه سری بوټۍ ته ګوره سره بوټۍ چې ده کنه دا به ته خاورو لوړې بې غیرته مزدوري کوه ښځه لور دې په پرده کښېنوه ځانته پښتون ویم او ښځه چې ده بربنډه ګرځوم او ښځې نه ویډیوګانې کوم او داسې کوه هغسې کوه بې غیرته ته غډو پښتون دی نالت دی یو پتا دی وي بې غیرته دله د اوسه بیا چېرته کې د پخت چا سره چې کوم کاري مثال ما د میسج تاله درکړو ما د میسج راکړې ما ته پراویټ وکړه زه تا خپل نمبر وایم ما ته پراویټ میسج راکړه ته چې پښتانه یادې زما به داسې یو نور کسان وي پښتانه وروڼه به هغه به راپاسې هغه به په تا میسج وکړي نو ته به وایې چې دا قصه به خلاص شي هایا خو دا قصه خلاصېږي نه دا به هله خلاصېږي چې ما اوس ستا خبره ده ته به زما څه خلاصې ته به په فیسبوک باندې دغه کې چې کوسه ډب دي د فیسبوک داسې به ته بله خبره وکړي نور به راپاسې بې غیرته دله د اوسه بې غیرته بې ایمانه ته دې غټې بوټې ته ګوره دې کار ته دې ګوره ښځه دې راستلله زه داود پېښوره یم پېښوره یم اسمان یم ځان له دې کار راښکلی دی بې غیرته میسج کې نمبر ته درکوم څه کولی شي وکړه چې ښځه دې وایي چې د لیې لانجو کنجو نه څه نه جوړېږي نو دې ښځې ته دې وایه په ښځه دې دا دومره سوباړی ومنډم نو دا ښځه ته دې وایي تاله راول لره داسې ولنه چې دې نه څه جوړېږي نو دا مونږ چې کومې سیکسي ویډیوګانې کوو چې دې نه مونږ قلار شو نور یې نه کوو نو تا دې ښځې دې وي دې ښځې دې وي چې مونږ به په اختر کې کوم اډرسونه ارته او کوم دغه به کوو نو زمونږ یې څه ویکړو هېڅ یې ونه کړو هماغې خبرې لراله چې د دې لانجو کنجو نه څه جوړېږي نه چې تاسو غلطې کمنټې کوئ مونږ کوو دې نه څه نه جوړېږي نو یا دا ښځه دې وغیمه یا دا ښځه دې خدای په دې غونډو پښتنو وغوی کوي پښتنو باندې چې دا ستره ښځه وغوی شي چې دا د لول دې دا خبره دې سیکل وی نو څه پکې نه و خو بس قصه به خلاص شو به وه دې خو اور ځان ته وکاره اوس وایه ځان ټینګ کا دغه را دومره شی دی که وای بره ماندې هر یو دومره منډي او ځان اوس ټینګ کا بې غیرته دا اوچایمه او دا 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 علیشا 007 چې کومه ده دې خو دا هغه ویډیوګانې دي هغه ویډیوګانې غلطې راغلي دا ووایي زما نه دي ستا نه دي دره چا دي بې غیرته ته خو خپل شرم پټ کا دله د اوسه بې مانه ستا ښځه وغیم زما سره میسج کې ما ته پراویټ
دسی ما ته زبر ته نمبر ولیکم ما ته بدغه نمبر برا بیتا وکي بے غیرتا کمنٹ کی چدن زت نمبر بدر ولیکم تا باندې زکه منټونه کوم دغه کوم تا باندې دسی غلطه خبره تا دا کوساډه بوی چې د فیسبوک کوساډه بو دا میاد وساده دا میاد وساده خزیتیریا خزیتیریا دغه دا خبره می بالکل یاد وساته خو ته یخشا چې دا ته چې کوم میسجونه کې او دا کوم روان دي سار کتونه نو ګوره دا دومره ورځو خاوند به نه یي او ته د یو څه نه چړې د یو څه نه چړې ته غونډ پښتانه یادی سوچ وکړه پښتانه څومره دي بې حسابه بې کتابه غونډ بې غیرته ن دي ستا غوندې غیرتي به پکې یي او خراب به دي کې دا ویډیوګانې نورې مه کوه ښځه دې وایي چې څه دې نه جوړېږي نه جوړېږي مونږ به هم قلار شو ته هم قلاره شه ته دې فیسبوک بند کړه ته د خپلې د چغلتوب د قصه بنده کړه مو کمپانۍ دې بنده کړه دا ته یې میاشت بنده کړه زمونږ به پخپله ستاسو نه زړه واوړي مونږ به بس خلاص کړو ستاسو نه دمه به یو چې تاسو مونږ ته مسیج کوئ او ویډیوګانې ستاسو راځي نو مونږ به غلي کینو د بې غیرتوب د ویډیوګانې راځي دا نه د اوسه دا زه غیرتي یم او داود یم او اسمان یم داود داسې شی بې غیرته زه دې بوټې ته زه وګورم او ته دې کار ته وګورم او ښځې چلول ته وګورم تا خو چې اوس مسلمانه داسې دغه د هغې عزت کار کولی چېرته تسپي دې اړولی بې غیرته په تا بواسیر دي بواسیر داسې بې ایمانه د نه د اوسه زه دا میسج کوم زما ملګرو مینهوالو دا میسج تاسو ضرور شیر کوئ او هغو ته یې ورسوی دی چې هغو ته ورسي او دا وګوري چې څه کوي نو ودیږي چې څه کوي نو ودیږي او دا نن دا میسج ما وکړه سبا به ته زما بل رور کوي دا خبره مې هم یاد وساته ته خلاصېږي نه بچو هله به خلاصېږي چې تا دا خپله د چغلتوب د اډه بند کړه د اډه دې نه یې بند کړل ته نه خلاصېږي ته به دا اډه بندې ته به نه خلاصېږي ستا ښځه وغیم سا ښځه وغیم دغه ده په مسافرو پورې ته خبره کې او لکه چا سه چې دې کار یې د هغه څه کار کوه د هغه څه باس کوه د هغه څه د خپل لینډ ډین دی ته به کې د فیسبوک د کوڅړه بولې دی دغه د بینچو ده بینچو د فیسبوک خو یوازې د کسان نه ګوري ستاسو چې د کومې خلاف ویډیوګانې کې دا خو هر سړی ګوري هر سړی ګوري د فیسبوک ورسره دی هغه هر یو کوڅړه دی هر یو دې په ښځه ختلی دی بې معنه هر یو دې په ښځه ختلی په لور دې ختلی دی دا میسج ملګرو ضرور شیر کئ او دا میسج هغو ته ورسوئ ستاسو مزه مونږ انشاءالله چې امیدونه دي دا میسج به هغو ته ورسي او دغه ده بیا به د دې میسج زه به ته بیا بل میسج زه درکم زه به میسج درکم ستا ښځه وکړم ته دا الټه میسجونه کوې په غونډو مسافرو پورې په غونډو پښتنو پورې چا څه دې کار یي د هغه څه خپل کار او حساب کتاب کوه ته دا نور څه یاد یې کوڅاډه به کوڅاډه به د فیسبوک کوڅاډه به په سړه ډوډۍ کې دي ستاسو خبرې دي بې معنه دا میسج می وغت که خو مهرباني وکړئ مینهوالو دا میسج هغه ته ورسوئ ښځې دراډ ډ وغیم بینچود.